زما کابل په وینو سور اوهو ستا باد اسلام آباد عملی کارو کوي د پښتنو په زنده‌باد او مرده‌باد نه کیږي پښتانه در لټول غلامان کړي زر را پاسې خټکه جنگ شروع دی ماشومتوب کې به د ځان رانه په خلاص کړ اوس د خورم د خدای په سیله یې کنه اوس خو څراکه چې د تند د هوس ماته شوه سیب په کور کې مې بچی راته نهر پروت دی او دوی نه خبره د یو بل وینو ته تګي ناستي دلته کلر سنگر کې پروت دی دلته بر پروت بیننګي تخم په دې خاور دی چا کرلې چې په دې خاور دوی مخلوق کېږي سړی نه کېږي او دا خلک خوند چې کوي د لار او ور ناره خوند خو به هله کړي چې کړه په ترخه مرزه حیران يم چې زما کابل جوړیږي او رانیږي حیران يم ستا باد اسلام آباد غسل اوهو کابل او پیښور کې پښتونیو د نو بیا ولې دا ګټونه د ترخه مشته ونن ما کله ویل چې مال به کوکې را کوي مړه درو مو وایا یاره استغفار مولا سره بګورو د مولا پروا و نه کې جانانه خوشحالي کوه سندر زده کوه تسبیح دی وشله و د رب سره حساب مکوه او تسبیح دی وشله و بشمار استغفار وایا تر دې وروسته به زموږ پر ټولنیزو صفحو له شاعرانو سره هره مرکه او شعریز بنډار د اغلې ډیوا پتنګ په مالی لاګښت تاسو ته وړاندې کیږي ګوند ما په خوب کې ووینه چې خاندم وي د شوي په دې هیله یې کنه او تلا هم د زمکه بام فاصله ساتي تلا هم د زمکه بام فاصله ساتي راته وایا بخیله یې کنه او موږ ستړیو لډېر جنازونه ته ستړی اسرائیل یې کنه تیر ستړیو لډېر جنازونه ته ستړی اسرائیل یې کنه او ماشومتوب کې به د ځان رانه په خلاص کړ اوس د خورم د خدای په سیله یې کنه زه څه چې درته وایم کافر زده کوه زه څه چې درته وایم کافر زده کوه زما د دې خبرو نه خبر زده کوه او مولا سره به ګورو مولا سره به ګورو د مولا پروا و نه کې جانانه خوشحالي کوه سندر زده کوه ډېر زبردست مولا سره به ګورو د مولا پروا و نه کې جانانه خوشحالي کوه سندر زده کوه او یو څو شعر نور چې د جنت کې قداران واوري په دې مظلوم ولس جهاد نه کیږي عملی کارو کوي د پښتنو په زنده‌باد او مرده‌باد نه کیږي عملی کارو کوي د پښتنو په زنده‌باد او مرده‌باد نه کیږي دا یو غزل دی بادشاہ صاحب چې د کابل نه تر اټکه جنگ شروع دی د کابل نه تر اټکه جنگ شروع دی چې ځکه هلکه جنگ شروع دی پښتانه در لټول غلامان کړي زر را پاسې خټکه جنگ شروع دی پښتانه در لټول غلامان کړي زر را پاسې خټکه جنگ شروع دی په اسمان کې هم درزاده د بمونو کنه صرف پزمکه جنگ شروع دی په اسمان کې هم درزاده د بمونو او کنه صرف پزمکه جنگ شروع دی ټول علم په تماشه دی ورته ګوري د پښتون په یو کنجکه جنگ شروع دی ټول علم په تماشه دی ورته ګوري د پښتون په یو کنجکه جنگ شروع دی عملونه مسهینه دي خاموشه عملونه مسهینه دي خاموشه په وطن باندې مزکه جنگ شروع دی د شعر سره د اتفاق نور ډېر خوند یو ډېر زبردست وای او دغه یو غزل درته باچا صاحب د ګیرمن صاحب په دغه وایم قربان په وختونه چې په مات وجود باندې می غم لکه د غر پروت دی په مات وجود باندې می غم لکه د غر پروت دی صبر مې نه کېږي مزل راته په سر پروت دی اوس خو څراکه چې د تند د هوس ماته شوه اوس خو څراکه چې د تند د هوس ماته شوه سیب په کور کې مې بچی راته نهر پروت دی ډېر زبردست دی اوس خو څراکه چې د تند د هوس ماته شوه سیب په کور کې مې بچی راته نهر پروت دی او دوی نه خبره د یو بل وینو ته تګي ناستي دلته کلر سنگر کې پروت دی دلته بر پروت دی دوی نه خبره د یو بل وینو ته تګي ناستي دلته کلر سنگر کې پروت دی دلته بر پروت دی او شراب اسکلي دي نشه دی په ځان نه پوهېږي دا لیونی د چا د یاد نه خبر پروت دی او د زړه په درد باندې مې خلک راته واوه کوي
د زړه په درد باندې می خلک راته واوه کوي خاموشه دا زما په ذهن کم هنر پروت دی ډېر بهترین دی وا او دغه یو څو شعر چې زه به معافي غواړم زه به معافي غواړم زه به معافي غواړم نه دا خو بیخي نه کېږي ما نه په دومره د اوسۍ کې زندګي نه کېږي زه به معافي غواړم نه دا خو بیخي نه کېږي ما نه په دومره د اوسۍ کې زندګي نه کېږي او چاته چې ګورم د مخ نه شغلې راخېږي ستاسو په چم کې خو بیخي مسلماني نه کېږي چاته چې ګورم د مخ نه شغلې راخېږي ستاسو په چم کې خو بیخي مسلماني نه کېږي او ضروری وي د تخلیق د پاره غم د جانان او ضروری وي د تخلیق د پاره غم د جانان چې په زړه غم نه وي نو بیا خو شاعري نه کېږي او ضروری وي د تخلیق د پاره غم د جانان چې په زړه غم نه وي نو بیا خو شاعري نه کېږي د بېننګۍ تخم په دې خاوره دی چا کرلی چې په دې خاوره دویم مخلوق کېږي سړي نه کېږي د بېننګۍ تخم په دې خاوره دی چا کرلی چې په دې خاوره دویم مخلوق کېږي سړي نه کېږي او دوی خو زما د خاموشۍ نه معنی نور اخلي دوی خو زما د خاموشۍ نه معنی نور اخلي ظاهره بس د ما نه نور خاموشي نه کېږي هاي هاي ملائکه نه ده ځانګړی بني ادم راځي خوشبو خوره ده زه پوهېږم چې صنم راځي او دا خو لږ خوند دی چې کوي د لر او ور نارې خوند خو به هله کړي چې کړې په ترخم راځي او خدایه که خوښه دې وي پړ مخې واړوه خو داسې نه چې تش زما وطن ته غم راځي خدایه که خوښه دې وي پړ مخې واړوه خو داسې نه چې تش زما وطن ته غم راځي او نه ته هغسې او نه د یاد هغسې دی نه ته هغسې او نه د یاد هغسې دی خو بیا دې هم مین یاره برباد هغسې دی نه ته هغسې او نه د یاد هغسې دی خو بیا دې هم مین یاره برباد هغسې دی او حیران یم چې زما کابل جوړیږي او رانیږي حیران یم چې زما کابل جوړیږي او رانیږي حیران یم ستا آباد اسلام آباد هغسې دی حیران یم چې زما کابل جوړیږي او رانیږي حیران یم ستا آباد اسلام آباد هغسې دی او دغه غزل چې د ډېره غمه مې د سترګو نه دې پسې به ووایه د ډېره غمه مې د سترګو نه ځي نم خراب یم زه په یو چا پسې خراب یم خو سم خراب یم د ډېره غمه مې د سترګو نه ځي نم خراب یم زه په یو چا پسې خراب یم خو سم خراب یم او یارانو بس ته نور د سکلو تابې نه لرمه یارانو بس ته ایسارېږم نو زم خراب یم او زه داسې مات را روان یم ته خاندې راته زه داسې مات را روان یم ته خاندې راته د خدای نیکبخته را سره وکړه ماتم خراب یم او ته داسې یې لکه سپرلی تر او تازه مدام ګیلمن صاحب ته داسې یې لکه سپرلی تر او تازه مدام زه داسې یم لکه د ژمي د موسم خراب یم ډېر عالي خاموشه نن خو زه بیخي د خو دعوته یم خاموشه نن خو زه بیخي د خو دعوته یم خاموشه نن خو زه بیخي په بل رقم خراب واه واه او دغه غزل چې زه تنهایی او د چا یاد آی های زه تنهایی او د چا یاد آی های او جی بیخي یم برباد آی های زما کابل په وینو سور اوهو ستا آباد اسلام آباد زما کابل په وینو سور اوهو ستا آباد اسلام آباد آی های ته د جنت شو ټیکدار واوا په منګ روا دی کو جهاد آی های د باچا خان چغې سوري وی زمونږ په منځ کې دا تضاد آی های ستا د باچا خان چغې سوري وی زمونږ په منځ کې دا تضاد آی های ستا په واده کې خوشحالي اوف زما جړه زما فریاد آی های نه نه د درد شته د لالیه نه د غم شته نه د درد شته د لالیه نه د غم شته
عجیبه ده بیا دې هم سترګو کې نم شته نه د درد شته دی لالیه نه د غم شته عجیبه ده بیا دې هم سترګو کې نم شته تاسو وایو خوشحالۍ پسې ماتم شته عذابونه د خدای رقم رقم شته او چې کابل او پېښور کې پښتون یو دی نو بیا ولې دا ګیټونه د تورخم شته چې کابل او پېښور کې پښتون یو دی نو بیا ولې دا ګیټونه د تورخم شته اوس مې بې له تا نه هم ګزاره کېږي که ته نه یې ستا یادونه خو صنم شته اوس مې بې له تا نه هم ګزاره کېږي ته نه یې ستا یادونه خو صنم شته او د غزل نه دې خاموشه معلومیږي چې په زړه باندې داغونه دې منم شته واه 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 ډېره مننه هیلمن صاحب موږ ورسره هسې دا د پړې سر نیولی دی موږ ورسره هسې دا د پړې سر نیولی دا نور که پر اختیاوي کلی کور د زورور وي او دا جلکۍ به ولې د اسمان په ځای قدم نږدي یو چې ښایسته وي بله خور د زور څه نشته زه په لاره لاره استغفار ووایه د خدای نه خیر غواړه باداره استغفار ووایه نو ما کله ویل چې ماله به کوکۍ راکوي مړه دروغ مه وایه یاره استغفار ووایه نو ما کله ویل چې ماله به کوکۍ راکوي مړه دروغ مه وایه یاره استغفار ووایه تسبیح دې وشلوه د رب سره حساب مه کوه تسبیح دې وشلوه د رب سره حساب مه کوه او تسبیح دې وشلوه بېشماره استغفار ووایه بلا موده وشوه نغمې دې د غم وغږولې بلها موده وشوه نغمې دې د غم وغږولې چېرته یو ځلې خو ستاره استغفار ووایه بلها موده وشوه نغمې دې د غم وغږولې او چېرته یو ځلې خو ستاره استغفار یو ځان له اوبه دم کا د هر مرض شفا ده پکې د رنځ خلاص بشي بیماره استغفار او چرته چې ګورم د سندرې دي د خولې روزي مړه خاموشه ګناهګاره استغفار وایه چرته چې ګورم نو سندرې دي د خولې روزي مړه خاموشه ګناهګاره استغفار وایه ما زه غم ځپلی یم ما سره ماتم پکار دی زه غم ځپلی یم ما سره ماتم پکار دی دغه په ما باندې چې غم دی د دې غم پکار دی یارانو څه معنی یاران خو د نستوړي ماران مړه یو یار پکار دی نر پکار دی او سم پکار دی یارانو څه معنی یاران خو د نستوړي ماران مړه یو یار پکار دی نر پکار دی سم پکار دی او هسې په ظلمي طبیبانو باندې مه ګرځوئ زه روغ رمټ یم خو ماله محترم پکار دی هسې په ظلمي طبیبانو باندې مه ګرځوئ زه روغ رمټ یم خو ماله محترم او غم مې پکار دی د تخلیق دپاره راکراله خو دومره نه چې لیونی شمه لږ کم پکار دی او د خپل کلتور خیال دی خاموشه ښه پوره وساته د خپل کلتور خیال دی خاموشه ښه پوره وساته چې د حجره جوړه که اوس ورله چیلم پکار دی ابه صبري مې د زړګي یادېږي څه وکړمه نن خو هغه راته بیخي یادېږي څه وکړمه د شهادت مرګ زه د هرو میز له راوستمه ماله مې ښځه او بچي یادېږي څه وکړمه د شهادت مرګ زه د هرو منځ له راوستم خو ما ته مې ښځه او بچي یادېږي څه وکړمه ډېر ښه شعر دی راوګوره په سترګو کې لږ ستو که هنده وي راوګوره په سترګو کې لږ ستو که هنده وي په ما باندې نظر د محبتو که هنده وي او ایمان راوړه د مینې کلمه راپسې وایه ایمان راوړه د مینې کلمه راپسې وایه یارېږه مه د خلکو نه جرتو که هنده وي چې زه په جار نارې وهم چې تا باندې مین یم چې زه په جار نارې وهم چې تا باندې مین یم خو ته هم لږ په ما باندې غیرت وکه هنده وي چې زه په جار نارې وهم چې تا باندې مین یم خو ته هم لږ په ما باندې غیرت وکه هنده وي زمونږ په اوږدو اوږدو جرګو باندې ونه شوه که پلار دې ستا مني ورته مینت وکه هنده وي زمونږ په اوږدو اوږدو جرګو باندې ونه شوه که پلار دې ستا مني ورته مینت وکه هنده وي او راځه د خدای د پاره د خاموش د زړه جومات ته راځه د خدای د پاره د خاموش د زړه جومات ته راځه د دې منظر نه دې نفرت وکه هنده وي ګیله من صاحب ډېره مننه
ملا جان صاحب لیکي غزل شوخ ته خو وایم یې درته چاټ پاټ یې یا چې اخ شونډ زنا ورول شرم دی بغیر له تا ژوند مکمل شرم دی بالکل اول ځل مین شوی ما بالکل جدا زما اول شرم دی بالکل اول ځل مین شوی ما بالکل اول ځل مین شوی ما بالکل جدا زما اول شرم دی او ظالم غټ سړی چای څه کوي مکه واخله دا بوتل شرم دی ډیر شرم او تا غاړه راکړه زه به خوله درکړم موږ چاته نه پرېږدو بدل شرم دی ډېر ښه نازکې شونډې ورته خوږې نه کې اول دې کم که دا ځنګل شرم دی او مراجان سلو چې نکو یار به وي بیا هم چې نه لیکي غزل شرم دی زما وجود ټول دی بېدمه زړه مې ګډ وډ دی زما وجود ټول دی بېدمه زړه مې ګډ وډ دی شاید چې مړ شمه صنمه زړه مې ګډ وډ دی اوس د ولس په غم کې ګیر یم ته ډېرو بخه اوس مې لږ پرېږده د چا غمه زړه مې ګډ وډ دی چې درله راغلم نو پیره روغ رمټ راغلمه ګیلمن صاحب ته راغلی چې درله راغلم نو پیره روغ رمټ راغلم اوس چې د خوا نه بېرته ځمه زړه مې ګډ چې درله راغلم نو پیره روغ رمټ راغلم اوس چې د خوا نه بېرته ځمه زړه مې ګډ وډ دی د خوشحالۍ خونه دې ورانه کړه چې کله راغلی کانې دې وکړلې ماتمه زړه مې ګډ وډ دی ما د لالي سره په خوله کوې کریمه ربا ما د لالي سره په خوله کوې کریمه ربا زما دا یو چاره قسمه زړه مې ګډ وډ دی ما د لالي سره په خوله کوې کریمه ربا زما دا یو چاره قسمه زړه مې ګډ وډ دی او بیا یو وحشي انسان د ظلم انتها کړې ده ای د ادم قاتل ادمه زړه مې ګډ وډ دی بیا یو وحشي انسان د ظلم انتها کړې ده ای د ادم قاتل ادمه زړه مې ګډ وډ دی او څه ګناه خو به ضرور راځنې شوي وینو ځکه خاموشه محترمه زړه مې ګډ چې دومره غرور مه کړه په ځان د ناروا لوري د ادم دوی یم رامخکه د هوا لوري او د کلي هر سړی په تا پسې لیواله ګرځي خدای درله کوم ښایست درکړی د بلا لوري چې د ملا او د ساقي روغه ده مطلب د روغ او لیوني روغه ده چې د ملا او د ساقي روغه ده مطلب د روغ او لیوني روغه ده غاړې وتلو ته حاجت نشته دی خو به صحیح ده که نه جي روغه ده غاړې وتلو ته حاجت نشته دی خو به صحیح ده که نه جي روغه ده او حضرت خبره کې د وزن شته دی حضرت خبره د بیخي روغه ده حضرت خبره کې د وزن شته دی حضرت خبره د بیخي روغه ده نن خو څه بل شان کیفیت کې یم نن خو څه بل شان کیفیت کې یم نن چې زما او د لالي روغه ده نن خو څه بل شان کیفیت کې یم نن چې زما او د لالي روغه ده او د زړه تنبیه خاموش اخلاص ساته څوک به راځي او څوک به ځي روغه زړه تنبیه خاموش اخلاص ساته څوک به راځي او څوک به ځي روغه ده